السلام علیکم زمون خان از پین نور سره حاضر مولانا صاحب ډیر ذاتی خپل خبري کړی زمون په معاشره کې داسې خلک شته چې هغه په زمونو باندې خوشحالي کی خپل ورګانو باندې خپکی کی بلکې داسې واقعا مخ ته راغلی دا چې خاون خزه تا وی چې دې سره دی لور اوفا نه زوبره طلاقه کوما مولانا صاحب دې بارک کې یو ډیر خپل بیان ورکړی زمون دا ویډیو سر نه واډه در اخر پور ورستو حقیقت کړو کوم ټول پیدا راشیدہ بیان گوری روالاڑا زما پلار با جہنم تا نغورزے بلی دروازی للاڑا ما اگے کیمیم لور اولی دلا اگا والاڑا زما پلار با جہنم تا نغورزے شپگو دروازو تا پا خوب کلاڑا ما پا شپگو کیمی لونا والاڑے چی زما پلار با نغورزوے جہنم تا چی ومی دروازی تا میں اوکا تو اگا خالی پرتا ما مزدی کې راویخ شوم اولی خزی تویز بدل طلاق در کوم بیان هم تاسو اوقات چې مولانا صاحب ډیر ذاتی خپل خبرې په اوکړي بلکې زموږ معاشره کې داسې خلک هم شته بالکل چې هغه په لوګانو باندې خپکیږي لور چې دی نو دا جنت جنت دی ځکه چې لور چې دی نو دا یو رحمتي کور کې خو زموږ خلک په دې باندې نه پوهیږي او چېرته ملا ته نه کیناستلی نو د دې خبرو نه ځکه نه خبر امید دارم چې ویډیو بس تاسو خوښ شوي تر څو په دې چینل سره سبسکرایب کړئ سره ګرځئ. والسلام.